بسم الله الرحمن الرحیم گرانو کتون کو الف خان شیرپوس تاسو په خدمت کې حاضر دي کتون کو دا مخالزه په شمالي اشنغر کې موجود یم او بیا په غزن کلی کې موجود یم اتفاق تا ګوره چې خدای دې کړی ناغه زه چې کوم کړی د مزه پرون راغلم خلکو دا د جنسو دا علاقې دا سده چلته یو تصادمی ماحول جوړ دی نو مونږ رالو بیا مونږ دلته کې ویډیو کړل هغه ریکارډینګ چې کوم دی نو هغه نو شوی دوباره چې کوم دی نن دا ریکارډینګ مونږ کوو نو د جمعې مبارک ورځ ده نو دوباره دې زیات رالو دلته کې د غنمو د لو سلسله روانه ده ټول ځای کې روانه ده غنم چې اونکي پاخه شوي دي ترې شلي دي او الحمدلله دې پیرې چې کوم دی غنم ډیر زیات شوي دي او دا تاسو چې کوم ځمکه وینئ نو دا د غنمو ته بالکل اوږې وه نو سرسری کار شوی دی خو بیا هم دا غنم چې کوم دی نو ډیر ښکلی شوي دي اوس په دې کې چې کوم دی نو عدالتي فیصلې هم روانې دي 15 کاله دا ځمکه بنده وه دا یو غټ سوال دی چې 15 کاله بنده وه خودکاش وه په دې باندې کار نو اوس چې کوم دی نو په دې باندې دا کار هم شوی دی او دې کې وایي چې یاره په دې باندې سټی ده او دا سټی د چا طرفه نه ده چې یاره دا غنم بریبي نه بریبي دا غنم چې کوم دی نو دا به همدغه شان په ولاړه خرابیږي د دې پیدا به زمیندار ته راځي که نه څوک چې ځان مالک ګڼي هغه ته به پیدا راځي نو خو چریری به نه نو نقصان دی نو دا مې یو خبره ده خو دې وخت کې دغه لو په دې ټوله علاقه کې روان دی د غنمو ریبل چې کوم دی نو هغه روان دي نو په دې باندې ما سره یو مشر ناست دی نور مشران مې خوا کې ناست دي خو دا د علاقه کې یو ډېره غټه ستونزه ده زمونږ خپل دا خواهش دی ولې چې دا زمونږ علاقه ده زمونږ کلی دی دلته مونږ ګرځېدلی وو پیدل هم دلته مونږ اخبار ګرځولی دی د کلي علاقې ده چې کوم دی الحمدلله خو نن د صحافت خبره کیږي د میډیا خبره کیږي نو د ټولو مخکې چې کوم دی د علاقې ته ضرر رسېدلی یم یعنی زه بنیادي هغه کس یم چې اخبار دپاره هم ریډیو دپاره هم ټي وي دپاره هم کلم چې تصادم جوړیږي نو بیا هم په دې خلکو مونږ شرمېږو چې زمونږ مسله وي نو دا خلک په مونږ باندې شرمېږي دلته کې چې څه دغه وي نو دې علاقې ته ړومبې مونږ را رسو چې یاره هلته کې دخل دی او په دخل کې دا لانجه وشوه دلته دا وشوه نو مونږ وایو چې یو خو دغه لانجې نه وي یو زما خواهش دی چې داسې مشران راپاسي چې دا مسلې چې کوم دی نو د خل په لاړه شي او مسلې په خبرو باندې لکېږي په ټوپک او په کوتک باندې یو مسله ندال شوی هغه تصادم طرف ته تللی ده نو دا 65 ځمکه ده چونکه دلته کې د لیاقت خان چې کوم دی د هغه د کاغذونو مطابق 103 ځمکه ده دې ځای کې چې کوم ده دا 65 ځمکه ده د دې به مختلف اړخونه سوالونه وکړو چې کوم زموږ په ذهن کې سوالونه دي په کار دي چې دا مشر مونږ له هغه سوالونه راکړي مشر دغه سوال کوو چې د عدالت کې کیس روان دی 9 ته په کې سټی ده او د سټی باوجود چې کوم دی نو دلته کې ریبل کیږي نو ولې کیږي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم پیروشا دی او زه د غزن کلي اوسیدونکی ما دا سټی مونږ له په 29-10 باندې راکړی وه په دې باندې مونږ غنم وکرلو بیا هغه تسلسل روانو بیا په 25 باندې تاریخو نو دوی عدالت ته یو سوال وکړو چې یاره مونږ دا غنم د تحصیلدار ته حواله شي خو هغه چې دا یو لوی پراسس دی چې دا مونږ تحصیلدار ته حواله کوو څه خو په ورځ پکې فیصله ونه شوله اوس دوی داسې یو دا کاغذ راوړی دی پته نه لګي چې دا خو دلته مختلف زمیندار دي او مطلب دا دی چې د چا نوم پکې نشته دی بای دا کومه سټی چې لاندې کومه ده نو دا زما سټی ده دا سټی زما سټی ده او د ده نه دا مونږ سره مختلف وخت مونږ په تاڼو کې هم ورکړي دي دا سټیګانې زمونږ دي او د په هغې باندې یو کاغذ لګولی خو دا پته نه لګي چې دا د کوم زمیندار په نوم باندې دا سټی ده راوړې ده دا پته خو نشته چې د چا په نوم ده او د چا په نوم نه ده خو دا یو ایشو دوی جوړه کړې ده چې یاره دا دغه دی دا تاریخ هم بدل شوی دی لب خان صاحب وینم دا 20 کې 22 او دا پته لګی چې دا کوم زمیندار په نوم تار اغستې ده دا 2021 لیکل شوی دی او دا په 9 تاریخ په 2022 کم دی دغه ده خو دې کې دا خبره کړې ده چې ترخه 9 تاریخ پورې به دا ریبل چې کم دی نو دا نکی نو دا خو مختلف زمیندار دي لکه ما سره چې کوم سټسکو ما دوی ل ورکړې ده نو دا غي باقاعده دا ته مختلف زمیندار دي ته دا وی چې ما ته دا لري ویل شوی زکه زری بل کوم او زکه منګ دارې بل کوم ها اوس دا ته وای کنه چې دا زمکه چې کوم ده د سومره وخت نه تاسو سره ده او دا تاسو په کم حیثیت سره چې کوم ده دا زمکه خپل دا منګ صد 150 سال نه دا زمنګ مشران سره ده
بیا په دې کې وخت تیرېدو موږ محمد علی خان له اجاره ورکوله لا یشپک شلی یا وشلی. بیا په 1973 کې چې کله زری اصلاحات وشو نو دا ځمکه موږ ته انتقال شولې الاټمنټ شولې دا موږ ته الاټمنټ شولې. نو په هغه کې موږ د دې پیسونه جمع کړي دي بینکونو کې د وخت مطابق سره چې څه د دې طریقې کارونه هغه موږ کړی دي. د الاټمنټ باره کې زه دا وینم کنه چې د کوم سړي ځمکه هغه یونټ څه خبره کیږي کنه نو دې کې الاټمنټ نه رشوي د لیاقت خان په ځمکه کې دا خو 65 ډیر ځمکه و یا دا وی په وخت کې لیاقت خان دا خو ګوره چې کله ډی جی شو دا موږ سلويخ کاله خوړل دا موږ ته د محمد علی خان نه شوي دا موږ ته د محمد علی خان نه شوي دا محمد علی خان څوک دی محمد علی خان دا د واوا خان دی پلارو او دا موږ ته داغه نه د تنګی نه شوي لیاقت خان دلته ځمکه څنګه رسیدلې دا اوس به خدای ته علم چې دا دوی په کومه واسطه راوستي خو موږ ته څه علم نشته په 2000 کې خدا انتقال مات شي وکړ دا چې کینسلیشن سره آرډر نشته کدی کې د کینسلیشن آرډر نو بدی به های کورټ نن سبا کیس نه غستلې ولی چې یا های کورټ کینسل کړي یا سپریم کورټ کینسل کړي نو غوی ولی بیا خپل خپل پورې خندا کول چې دا کیس په کې وځ داخلي دو تاسو پرون دا خبر هم کړو چې دوی عدالتي حکم نه منو منګې نه منو نه عدالت حکم دوی یو کم سل پیری و نه منو لکه منګه چې سټیټس کو ورک منګې منو خو دوی نه منی ګوره په وو کسانو باندې تاسو منه اوس ریبل ولی کیږي تاسو نو ریبل خدا پتا نشته دی ریبلم دی وخت کې بندي د دغه تاریخه پورې منګه خپل به خود بندو کنه دا خو درخواست دا ورکړی دی خو دا پته پکې نشته چې دا د چا په نوم دی دا خو مختلف زمیدار دی کنه مختلفې نه پدې کې یو زمیدار نشته چې دا دی تاریخ بدل شوی دی تاریخ و دی کې بالکل تاریخ هم پکې بدل دی تاریخ دی کې دا چا غلطی ده دا اوس پته نه لګی کنه دی کې 2021 لیکل شوی دی چون کې دا 2022 به پورې چې کم دی په نو تاریخ باندې دوی تاریخ ته څه فیصله چراله منزور به درته ان شاء الله چې فیصله سم شو منګه سپریم کورٹ تم دتلو حق حاصل لیکن او درې میاشتې به دا انتظار کوي دسې نه ده چې دی لګینې سبا های کورٹ ورکو دا به بس راځي او په ما بس رسوټۍ کوي ما ته یو بل پراسیس هم پاتې دي هغې ته دا وایي چې سپریم کورٹ حاجي صاحب د نعیم خان په ځای کې روغ وش ولا زه به هغه سټام دلته کې دی سره شیر کوم ما چې هغې کې باقاعده مشرانو پکې ستاسو دستخط هم پکې وو د دې ځای د مشرانو دستخط هم پکې وو او شیطان رژیم دغه زما سبزلی نوم دی د غزن کلی اوسیدونکو ما خو دغه جوړه چې د نعیم خان په ځای کې نه ده شوې دغه جوړه په تاڼه کې شوې ده او په تاڼه کې داسې شوې الف خان صاحب چې یو سړی پولیس والا یو سړی راونیسي د 302 په دغه کې راونیسي په تاڼه کې دو نه ووهي چې هغه مړی ومني کړی نه یي خو په والو یومني نو چې وی مانی به چې عدالت ته لاړ شي هلته نه مانی په تاڼه کې جوړې نه کیږي دا زموږ مشرانې والي ځوړن کړي دي دغه کړي دي په دغه چلې په منلې چې دلته را لاړو له منلې سباونه او درزه په دغه کې چې کمی دستخط دي کنه موږ هم ولته خو موږ انټرویم کړي وي چې هغه کې د پیپل پارټي شته هغه کې د جمعیت شته هغه کې د مزدور کسان پارټي مشران شته هغه کې د جماعت اسلامي شته هغه کې د اری پارټي چې کم دنو مشران نو دا ټولې وخل دا ټولې و نه وخل دباوې پکاو پټانه کې دا پیسلې کېږي دلته په اجره کې الف خان صاحب دوه کسان دي کې دوه بزکمه او دلته به زما په ځای کې دینه په دغه کلی کې دي کېنی پاغه کلی کې دي کېنی خبره به وکړي پټانو کې خدا پیسنه زما خو ساده زمیدار خلک دي پولیس په پرېشر وو کې به ارسمانی خدا سٹام دریم خان د زین دي دا تانی دي دا تانی دي دا تانه کې دا خبره شوی او موږ ته چې دلته مشرانو کومه خبره کړی و چې دسی دسی خبرې بکاو دسی په دې چل پیسله کو اغه خبرې نه وي چې موږ له دلته رااله به ویل چې به دا کانال پټه ستاسو شو او نور پټیم خان ته پرې خو تاسو زر په کانال هغه ټیم کې خکړو تانه په زور یا په زور په زور هغه ټیم کې وسه پاغه ټیم کې هغه الته په تانه کې پیو منل او چې دلته رااله مال چې نه دا موږ ته نه منجو تانه پیسې لې موږ نه منو ما سدې دوه کسان کې نه دوه دې کې دوه بزکم او یو غیر جانبدار ځای باندې په پیسې لو کې واګ دې مور کې زبې مور کې فیصله په کوم انداز کې کیږي لکه زما کې دا خبره چې خدای پاک دې زور اور دی د پټي کې موږ سه هیڅ حق نشته قسم په خدای لب خان صاحب چې دا زمون خپل ازمکه دا خزور اور دی
دی جیو د مردان بی سی سی پی او بی ایف سی کمانډنټ ایف ای آر ایرا باندې په سړی خو عدالت کوي کنه دی په 2000 کې هغه کم بی دخلی چرواتلې وی ډیر انتقالي نه عادت د بی دخلی نه عدالت یو عدالت نه راور کړی جی عدالت عدالت بی دخلی عدالت بی دخلی نه راور کړی دا د سواد بی دخلی وا او د سپور صوبس دلته راواچ او دلته په هسي خودلته هم نه راکړي زمونږ بی دخلی نه شوي بل پټواری او ګلداور ته چې کم سویلی اغي خواران مونږ ته ویل چې مونږ مجبوري ارسکل ها خدا سی وی کنه لکه دازمه که چې کمره تاسو وای چې زمونږ د ولد کې چې کم دی عدالت کې کیس روان دی او دغه کیس چې کم دی نو په نو تاریخ پکې فیصله هم را روان دی یا بنوي ډیر داسم ویل کیږي چې کله پکې وکیل نه دا دومره وګت شو دا په نو تاریخ د فیصله نشته زمونږ کیس کوم منظور شو ولګي دو کاچا کیس ته باس په پکې کیږي د فیصلې سم امکان نشته چې منظور شو دا به چلیږي د دیوالیه کیس ته کشپګ مېشته و چلید ک کال و چلید ک دوه کال و چلید دا خاصی لګی دی ها منزل لسکاله پر خداز مکه شړه و دا شړه نه و دا موږ په تذکورو کړل دي دا شړه نه و خو چې کم کسب کمزور دی فیار د واجی پس شړه کړی و ها او دی فیار د واجی نه د عدالت نه بند و نه خو نه بدو ایست قسمه د عدالت اډر پکینو او دا سوم رزم کړه دا تقریبا چې شپې ته جربه به 15 شپې ته جربه 65 او سونه زمیداری به زمیدار به 13 کسانی 13 ها ها او په 73 کې دا الاټمنټ شو دا په 1973 کې جی الاټمنټ چې وشو نو څلور کال د ځمکه حکومت ځان سو ساتل کبل سو کې داوا ماولري چې ویلري چا داوا و نه کړل موږ سره قبضه وي بس موږ پسې الاټمنټ وکړو او په 1980 کې را پسې انتقالونه وکړه 40 روپۍ پیس جی د دې موږ د انتقال ورکړې هر رسیدم شته خاص ځلې سر ما ذهن ته داسې یو خبر هم راغله یوازې دې زینو چې دلته کې داسې ځمکې چې انور بخش ته غوسو داسې دغه په 15 روپۍ خلکو پسې جربونه په انتقال کړې دي او ډیر خانان چې کم دینه خبر شي نه دا غوې ځمکې چې انتقال لاغلي داسې خبر شي نه داسې خبره نشته جی دا ځمکې نه دی روډ نه غاړي دا زمنګا یو ویلاټ دی دا غش دغه پوری دا غچیلا پوری دا یو الاټمنټ نه دا ما چوي نه د انتقال ما ته خدا زوره ورده دا وې ما ګینه د صد عدالت به دخلی دغه نشته د ل یو عدالت به دخلی نه راور کړ باز الاټمنټ کې چې کوم دي دا سی خبر راځي چې ا یونټ پوره وی کنه د 4500 جره بزم کینه دا غینه خلکو پسی نو دا خودونه نو دا خو دوی تقسیم کړي و نه جی دا د واوا خان نشوي دا 33000 جره بزم کړه 33000 جره بزم کړه دا اصلاحات دا غنه شوي دا الاټمنټ هم دا غنه شوي ها او دا دی نکامه خرو دا د نکامه خر خو جی نکامه خر خو خاون کور ور کوي د پلار کور خو نه ور کوي دی وای په عدالت کې وې دا زما د مور د نکامه خر دی ما او تابل ور زمو ویل مال چې دا نکامه خر خو د خاون کور ور کوي د پلار کور خو نه ور کوي دا خو منی چې مور پلار چې کم دی خپل لوريانو لیسا ور کوي ها وا مدا منو ولې لوري سی وی د نکانه سی وی کنه ها د لوري سی وی بالکل ها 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 او چې لوري کی دي چې دا 65 جره نو دا پتن لګی چې نو لور له څنګه ور کړل تل یې زما کې ول ور کړ پر دای زما کا ور کوي خپل دی ور کی زد ډیر درې درې زره جبه زما کا دا نور دی آزاد دی ول ور او په 2000 کې دی انتقال نه دی مات شوی نو وس ما چې مات شوی هم ته کینسلیشن چټي و خی کنه ها چې په دې مات شوی موږ به ومنو صحیح ها دلته کې دا سیسمه کې بازي چې خرسم شوې خانانو چې کم دینو خبره ترې وکړې نو غوته سره داسې خبره کیږي نو موږ سه خو دی خو زوره ور دی موږ هو ته ویو چې خبره ترا سکینه دوه کاسو تکینه خبره به وکړو خیر دستا بدمعشي به ومنو غینه حق دیم راسنه جوړیږي خو دیش طالب خان صاحب که حق ایم راسنه جوړیږي خو بدمعشي به دی ومنو ځا چې ارسي د دې علاقې پروتین را سه خبره وکړي خو ماته پیروشه چې سمته ویل خو په سلورنیم لکه باندې جرب خرسي چې ویل په دلته جی دا د تروزی پټې دی د دې روډ غاړي ته دا شکور د پمپ پورې دا دیل ور کړې د شلکم په 3 لک روپۍ جربه لنګ قبضه و اوسه د دغې سره قبضه و او شلکم په 3 لک روپۍ 40 جرب پټې ور کړې نو خپل زما کې غوسوک نه اخلي کنه تاسو خپل زما کې ولې اخلي نو خو زم د نه نو هغه د لیاقت خان د تروزی دی او سویم چې دا غوس چې کړه 65 جرب دا 65 نو مونږ نه لو خو د بابا د تنکړی اف ای آر کوي او د ریټیر افسر شپارس منی او زما د عدالت اډر نه منل شي دا ما سټیسکو دا ما چې دا غنم کړل ل افغان سي په مایسي ونیټ یې ولګول او ز په جیل کې ما په جیل کې روانه ولګوله
دا دیتا پولیس وی خلق خلق انکویری ہو کی بے افیار ہو کی اس پولیس راضی کنا والے نرازی اس انتان کڑی وزم نہا گاڑی دلتا والال دی نو تاسو سوی تاسو دا لون منی کئی منگا والے نا منگ دا کارا منی کئی منگا تا عرص وی پٹو کی گرزی منگوی چی پٹو تا مرازی بی دا پٹو کی گرزی سار لبا بلچا دا تس نقصان رسا تاسو بطا جی ثبوتو خواین والے منگ دا لون منی کئی ثبوتو آئی شابا سی منگوی دقا سے کہی خدے راستے الف خان صاحب کہی اس ثبوت دوی سا دا اوس نو د دین در سال اور پنځه کال مخکیم د دوی سا ثبوت نشته وای بس تاسو د سی وکړه تکم نو 5 2021 ته یا 2020 ته یا 2022 ته یا تاریخ دغه شوی دی خودی کی خلی کلی شوی دی چې نو تاریخ پورې به دا غنم چې کم دی نه لګل کی الف خان صاحب مال یو سٹیبل امرا وړي پولیس را وړي اوس هغه ما سکور کی هغه ما سشته دی هغه منگ تا پتہ چې په کمپیوټر سازا شوی دا عدالت نه دا وار کړی په دې کې دا تاریخ ته تم خود دا بدل شوی دی دا ستې زړه ده دا ادا دا زړه ده دا عدالت نه دا وار کړی کنه په نو زما تاریخ دی عدالت کې به ما ته وای کنه چې ولې دې غنم ریبل ما ستې وار کړی کتون کو دا مشران پکې سپینګیری شو نه به کول پکې راغی دوی ټول عمر چې کم نیم په دې عدالتونو په دې تاڼو په دې چکرو باندې تیر کړ بعض ځینو کې به سیاستونه هم روان دي حالکه بس پوگو والے ٹپئی ہے بس بے فکر ہو سا بس ذہم کا نا التچا سر دخپلی غمی خو زدی لویم چې دی خبر له زور ور کیږي دا خبر په خبرو ختم شي ولی نه وی کول ته دا مشران سب پریک دی دی ته وی دیوانی کیسه او دی دی دا غری نیم نیم نه زیات وکیلان دی تعلیمونه نشته خو د عدالت دی چکرو د دې د وکیل د یار سره خبر کړی دی مونږ په دونه نه پیګو پرونه د پیروشا جی صاحب بار بار سټیټس کو سټیټس کو سټیټس کو ما ورته ګوره سټیټس کو لفظ د په ذهن کې داسې ناس دی چې بس هغه بس ټول عمر د سټریس ورو دي سر دی وخت کې دغه سټیټ چې کوم ده دغه برقرار د غوډي وي د تاریخ چې کوم دی د بوګس تصریح 2021 پکې څنګه لیکل شوی دی په دغه کاغذ کې او د زمیدارو نمونه پکې نشته دی چې یره دی و چې موږ 30 زمیدارانو د لیاقت خان زمکه څومره خلکو سره ده کوم چې هغه داوه کوي چې د دې انتقال ما سره دی د ارس ما سره دی دوی زمیداران دی خو دوی دام خبره بیا کوي چې موږ خود سره خبره کوي نو چې څه د علاقې رواج دی په هغه پیسو یې موږ اخلو نو بیا خپل ځمکه چې کومه ده څنګه اخلي نو دا یو سوال دی خو دې په هغه کې وایي چې یاره اخوا زورورتیا ده نور د قانون نه څوک هم بالاتر نه دي یو پولیس والا هم چې کوم دی نو چاله زیاتی نشي کولی ځکه چې د هغه وردین په خطره کې چې کوم ده پریوزي خو چې دې وخت کې پولیس راځي او په دوی باندې د غنمو د لو بندۍ نو په کار چې دوی ته ثبوت وښي چې لکه دا سټی ده او دان دا تاسو دا ریبل نشه کولی نو دې ځکه چې دا غلط بیانی کیږي چې په کار د هغه فریقته پولیس د پولیس د اصل تصویر ورته راشي چې دې دلته کې راځي او څه ثبوت دوی ته نه خي او بیا واپس چې کم دینو هغه ځي خو زموږ د خپل رب نه دغه سوال لې چې په دې علاقه کې خدای پاک امن راولي خدای دې دا مسلې چې کم دی د خبرو د اترو د لارې خل کړی شي او کتونکو زما ذهن کې چې کومه خبرې دي دوی چې د الاټمنت دا خبره کوي د دې لپاره یونټ وی دا غینه وړان دي چې خپل زمکي په خپل کې تقسیم کړی وي نه هغه الاټمنت نه کیږي چا سره زمکه زیاته ده ناغه سرکار دا د سرکار زمکه را دوی په الاټمنت شوی دا دوی دوی د وینا مطابق چې دوی دا کومه پړپړه خي خو کلم د سرکار د زمکه په کار شونه دوی نه دوباره اغستی شي دا خبره ده دوی مدادا چې دوی وی مونږ په سسکورو کړل خودل د کی چې مونږ کله دوی دا کار کوو نو دوی یو پریس کانفرنس کړو مونږ دې ځای ته راغلو دا دی خوازمه کې چې کمره دا مونږ شړلې دلې وا دې کې څه کار نه کیده خو دوی وی چې مونږ له بیا عدالت مقرره کړلو هغه دوران کې چې کم دینو مونږه کارو کو اوسې خپل غنم چې کم دینو هغه کړی دی نو دغه دوران کې چې دا ولې بند شول اوس په نو تاریخ چې دغه دوی وی چې عدالتي څه فیصله راشي هغه فیصله موږ په سرسترګو منو خو موږ به سپریم کورټ ته بیا اپیل کوو دې کې به درې میاشتې چې کم دی نو موږ له وخت راکوي اپیل کې وخت دی نو موږ له بچ کم دی نو دغه وخت راکوي نو الله دې کې چې دا مسله د خبرو د لارې خل شي او دغه مشران چې دي ځکه کوم مشران دي دوی خپل انا ختم کی دوی خپل سیاست یو سیټ ته کی او دوی راځي د خپل ورکر لا خپل زمي ورشلته د کیسانو او د خان د مسله چې کومه ډیر وخت نه روانه ده خو هغه د خلکو تم زده دا وایم چې د نش برابر تاسو اجاره ورکوي ډیر خانان غرستاس الله سره بے کپنه خخ شو ډیر خانان چې کم دین او غوی سره دا غوی شپک جیره بو درې جیره بو پنځه جیره نو پاغه کې چې کم نه تاسو را دغه کړی نو خیر دی
د دغه نه اجتناب وکې او نور اسلام چې سوی اسلام سبزلی صاحب اسلام چې چانه دی یو انځ زه ونی وو نو غوړی درته بخم نه ها بالکل بالکل ہم دقدر اصول نو خبر یو چې پردی حق بنه در پردی حق خدای نه بخي اول خو بخیر اجازه السلام علیکم جی څنګه علی جی خیر دی راځي لګ دل تخفا کی کی یو پټی دوه خبر یو کی نه تک خدای پاک نه بخي خپل بخي او پردی نه بخي او خلو اخ شو کنه مرای می خراب ده خو خیر اوسه مزه مزه خپل کی لګی دا پټی چې کم دی دا په خوا زمنګ د نیکونو دا نیر نه دی غړه د تنګی د خانق نو تاریخ وګوره دا څومره علاقه چې دا پدې کې موږ یو 2 15 جربه 10 جربه ساس کو موږ د خپل نیکونو خبره کو پاغه کې به ځان له یو جونپړه غونټه ساده کړ په خو به شپولو نو دې خانانو به نظران د غره ولې ګل غونډگان ټوپونه به زمنګ نسېزل شپلونه به سېزل هغه موږ مشران دوه نه تنګ له وس زمنګ مشران سپه دیګانان وته وي بار پدې غره کې دي خادګ زی وته وي هغه غره کې ملکان نبر دی د بدخیل نمبر دی سدی جنسی ته وتختی سدی غرونو دی غاړو ته لاړل د دوم نه تنگ دوی ته مړ یو کول ته وته غرزاو دا وبې په دی وکړه چې دا تنگ شي په زور موږ نه د پټی نیولې دوی د موږ ته یو انتقال وخه چې موږ د نکنه دوی د پټی اخیست د یو انتقال دی وخه موږ ته بل چانه اخیست د یو انتقال هم د خان یو خان سره انتقال نشته ګنې ودی خې مدا ټولو ته موږ سي پریدو د تنگی د نیر نه دی غاړو یو جیره پټی وخه نظر خریدا غیسته یو کس دی وخه چې ما دې سړی نه د پټی اخیست موږ نه په زور اخیست دا زمونږ د نیکونو پټی دی غړ دا مشترکه پټی او د هیڅ چم نو چې چا با آباد کو دا غبو او دوی راولې زمونږ مشرانې و تختول پټی باندې په خپل قبضه وکړي یعنی یو خان دې موږ ته وخه موږ ته د خپل خان وخه زمونږ د خان دا کیس موږ غټلې موږ بل خپل پټی خرڅول د واه خان سم سلانجا وکړه یو نیم سل جیره په انتقال دې مات شي نه جی انتقالونه چرته انتقال چرته منګه منګ ولا کیس کا خپل پټیز منګه د لنډي شاکی و مملا جرب جرب خرساو کیس مل کاو ویل یو نیم سل جرب پټه په کیستا سو نور زمنګه چې کیس مل او غټه یو نیم سل عمران کو رې کو یو کالم خپل 50 جرب ایران یو پیره کټ کو 50 سره 90 کټ کو 100 سره 90 کټ کو وسره شیل جرب پټه پاتې ها کزم کو خبر ډیر اسانه شو چې دوی یو انتقال خو خود چری زما دا خبر لیاقت خانم ګوري یاد غوي سو کې ګوري نو زه به دې کې باس کوم زه به الته کې زما کوشش وکوم او په کار در چې خپل موقع هم پدې کې ورکی ولې چې دې خو من خو دې اخترازو دې خبره ترې کو تاسو سره سدي په کم انداز کې دي نو دا به موږ به ورته داسې پریږدو بې ځای دې موږ نه تنګي انتقال ورسره د دوی حق وي نو موږ یې ورکو نو ډېره صفا خبره ده و انتقال ورسره نیو داسې ارس کیږي نو دا به کوي دا کتونکو دا موږ چې اوس کومه خبره کو دا د 65 جرب خبره کو لیاقت خان دا دعوه کوي چې دا زما ځمکه ده زه قانوني کار کوم زه د قانون د دایره لاندې زما ځکه چې زه د قانون سړی ما دوی دا وایي چې نه دا موږ پسې د کله زری اصلاحات وشو هغه کې دا موږ پسې الاټمنټ شو د بټو په وخت کې هغه ټیم نه چې روان دي هغه و چې د انتقال مات شوی دی دوی و چې هغه سره انتقال شته د انتقال په کومه باندې مات شوی دی کینسلیشن چټه دی خو ټیک خبره ده اوس فیصله راځي عدالت څه فیصله کوي د عدالت د فیصله منګه مې احترام کو په کار د چې دا طریقې مې احترام وکي په کار د چې هغه طریقې مې احترام وکي پرون دوی دا خبره کړې وا د دوی دوړان دی ما چې هغه د عدالتي فیصله نه وي منلي لخازه منګه مې عدالتي فیصله نه منو ولې چې موږ سره زیاتی کیږي په موږ پرچی کیږي په موږ باندې دا کیږي نو منګه دا غنم ریبو او غنم ریبل هم په کار دي چې چرته بزیده به وچیږي دا نقصان دی او د غلې د غدي او ګرانی دا او بل دادا چې وړو خډیر زیات ګران دي خو زه په کې دا کوشش کوم کتونکو موقف چې کم دي ډیر خلک لکه اوس سبزلی لا شو دا مشر شو دا خپل تاغوي سره نشي کې ناشته بل چې کم دینو دلته نشي کې ناشته او ډیر دلته کې زمونږ جرګي چې کم دي آیا د ټوپک تي یا د رشوت تي یا واک تي ودونه دونه راکا بیا خپل واک پسې ګرځي کور جوړول چې کم دین دا ډیر ګران کار دي نور دا خلک مخيري تنگ شوي دي دی وخت کې اخيري تنگ دي چې هر زمونږ د نوي کول ته سب پریک دو خلار ورته پریک دو د ټوپک او د دې د غنه ختم کو دا اوس ایجوکیټډ شو اوس پوی شو نو دې کې اوس خه کردار ادا کولی دا ستکه بالکل نه خو ته وې سلور تاسو خو کوي سلور باندې ها کې دې خبره دې سلور نو ګوره خود دغه شانتنه د تاسو واجی دا روغه پټانه کې شوی دا زبر دي جرګو والا پسې ګرځم دا چا چې د سختي کړی دي چې په کومه ټوپکه خودلو چې په تا باندې دا سٹام لیکه چې تاسو له یو کانال زی در کړو کنه لیاقت خان تاسو سره یو کانال او تاسو سره خا کړو او چې ادم مو چې هغه ګوټ ته بدر کوم هغه
اخا اغه ګوټ ته بدر کوم دی خوانه اغه ګوټ ته یو یو کانال در کوم خو ته سلیم نکي ها پیسو خرچي خارج اغه له پیسلیم پاغي ها کتون کو دی کی بزده دغه جرګي چې کم مشران دي دا غوینه مونه بچ کم دین اخلم د دوی دا الزام دی چې دغه جرګي ولا چې کم دی نو اغه باندې څوک جرګیم نه کوي او دغه جرګه چې کم ده مونږ ته منل نه ده د جرګي نه دی د وجه جرګي نه اعتماد هم پاتې شي اوس دی وی بیا سلور کسو بیا سلور کسو بیا به خبرو شو بیا به قصه داسې شي نو امر خړلې بیا پړینم یریږي نو اوس مونږ په دې څنګه اعتماد وکړو بارخال کوشش په پکې کوو نو مونږ به دوی تم خواس وي چې د شر فساد نه ځان لري او ساتي شر فساد نه سن جوړیږي انا دغه کې خبرو باندې خبرې ختميږي نو دې کې سیاست مکوي چا سره چې مینه د چاله چې وټ ورکوي مغلې ورکوي ستاسو ته مشران دي او هغه مشران نن سبا دا وي زموږ د ناظم صاحب خبره ولو په یازلي سالار او چې په خبرو باندې دا خبره ختمه ولې چې د علاقې ولې اوس مشري ورکړي دا خبره دی وخت ډیره خامه ده هغه هم دغه خبره کوي چې خبره به په خبرو ختمه او نور چې چا زمکي دي هغه دی خلک منی خو باز ډیر د نش اجاره ورکوي چې هغه یو سړی و چې یاره زه دې پکې 14 لکه ګټم او خان له دې پکې 50 زره یا د 600 چې د 60 زره لسو دغه د سیم کیږي نه بالکل نه جی نه جی نه جی ما سد د ترورزی زمکا ده د ترورزی دا غم د موري ساده کنه زه اجاره ورکوم خو په خوشحالي راضی وړي چې د وې د به مې منلې کنه خو د همنګل دا همنګل صوبای حکومت دا شي نه راکړي او دا د باندې د شاته دا هدایت دي چې کدی کې سمادینیت راخاره شو بم د سرکاري بغیر معاوضه کله حکومت د زمکه ته ضرورت شو دا به تاسو پرې دی دا به کاشلم د خپل رشتہ دار نه باري چاله نه ورکي او دا وای ماته پرې د زمانه تاسو وکیل کله وای ز بیمار ما کله سوې دي ار دغه کول نه زمنګ وکیل نه زمنګ وکیل دا پیرم پېښ شوې دي دا خود ځانه لګیره دوی په سپیږي نه بل ورځ خپل وکیل په عدالت کې راګیر کو عطا الله خان ولته په پرون راغلی وینو عدالت خو خای کوټ ته په تاریخ برازي نو دو تویل ولته په پرون راغلی وی بل ورځ برغلی واستغه مازغ کار نه کوي په تاریخ برازي څنګه پرون او بل پرون ز جج لور زنده سیول جج خونه دي ها نو دا دی هغه په دی پیږي نه نو صحیح ها کتون کو بخپل دواګانو کې میا ساته زم په دواګانو کې ان شاء الله د علاقې ته بار بار راځو په دې به بار بار خبرې کوو په دې چې څومره باسو شي نه دی بس ریزلت روزي خو دې وخت کې داخلك چې کم دی نو دوی دغه وی چیرې موږ سره د خبرو شي د علاقې مطابق چې دلته کې سره روایت دي او خرسي را باندې چې پیسې ورته ورکو دا خبرم دوی کوي نو دا سینه چې زیات دغه چې ارسي ځان ولا غاڼه کو ورسو کو او چې بس صدیقي سونه دغه شو نه دینه مطلب دا رسی دوی شر دویم نه خوخی شر نه خوخی او د ازمکه اخلي نو ډیر سوالونه په دې خبرو کې رو وتل فیصله پتا سره ډیر من خوشاله.